كوي أدارت كوي خندارت كوي أدارت كوي يا وزير باتي جدا جوزو السلام عليكم باچا حضور ها ٹماٹر سیر پسودی دا دیرش اشرفی جی ها اوسے خوندو کو دیرش اشرفی او زما پاری آیا کی فورن گرفتار کی تو حکم تامل دی کڑی شی جی جی دستا سے نہ پارن دی جی دا عوام نہ پارے دی جی ها ها دا پارن نہیں سڑیا دا فریدا فریدا دا پارن دی اے دا چوکا یو دلے ٹماٹر بمولے راکی کوئی شو کنا او نور دا تو سسدی چیک ارتا چیک شابا دا ہجی ٹوپری او باتنگن دی او باترن دی جی ہا دا سے بوکی جی یو دلے دلے بازار تو نہ سودا پیو بورے کی واچے کوئی شو کنا جی دیش اشرفے خرچے کنا جی او دیش اچتے ہم تو جی بالکل خرچا وا بلکہ پ اتیا اشرفے خرچا وا دا تری اجازت تے جی زدا نہ تا پوس دو کو نہ چا پلان نہ تا پوس جی کولے کوئی شو کنا وام چگو بازی کنا بنا وام نے چگو بازی کنا ای ہسم چگو بازی بچو کو نکی جی پاتګیرا دا چې وګ کار نه دی بالکل عالم خو چې نه مختدی عوام مختدی بچو خو زه ته جوړ نه کړ ته به تاسو کې سپایان را دیګو سودا باندې په بورو کې واجی او چې څنګه دی خوخه اگر سودا کړ دا په لبا چې کې دا ما په باچې کې راځي ما پتی ته وته لاړ څه شابه ګورې نه په بورو بورو به ته درولې ګما خدارا تمہارا چې پندې خرڅوا پارو اے پارو جی حضور دارا ته وایا چې وخت دا کډړی شاهزاده سره ولاړ وی سی وی ته هغه ته وی چې زما ډیر خوخه او زه در سره کویدن کوم دا خبره ده او اے ته شاهزاده پری دا وا کوې مو کار جون وا چې په خپل جال کې راګیر کا او خلک کې برتی کا چې مټی مو مضبوطی شي جی جبری لوا نو وزیری با تدبیر تویما او تا محن نبادی بیدار سیو باسما جی جی حضور ستاسو کم پسر سترگو بانده آخا زو شورتا والی دیدی بیدی دیدی اشتان مادا خلمت تکتا پراتین دیوانا تیر اشتان مادا او کله چې ماشوم وبو ته پریوتو نو ته په ماشوم پسې ورته کړو ته ماشوم را وستو او جی ما دې را وستو دروغ وای دا خو مان ته په سترګو نه لیدلې دروغ ته او حضور په دې کې نیم اقدار دی انعام زینا
جمن باچا د پارو سره ملاقات شوی دی او کنه نا حضور لالی د کاته بالکل نه دی شوی بیا ته یو کار وکړه ته ورشه او پارو مازیګر باغ ته راولېږه زه ځم چې ارجمن باچا پوه کړم ډېره ښه ده حضور او خبره واوره